سلام. این بار دوم است که رئیس جمهور اکیداً و جبراً مصرف تولیدات داخلی را امر می کند. در برنامه امروز زر بنا عبدالجبار صافی معاون انجمن صنایع افغانستان را دعوت کرده ایم. من ویدا ساغری هستم، تا نیم ساعت دیگر در این برنامه با من باشید. آقای صافی به برنامه خوش آمدید. من تاسو او ټولو کارکوونکو محترم لیدین که سلامونه احترامات وړاندې کوم خدمت کې. علنا سرپیچی از دو فرمان رئیس جمهور که اول با بلند بردن تعرفه گمرکی در قبال واردات خارجی است و دوما با مصرف کردن تولیدات داخلی باید بنی تولیدات داخلی قوی شود صورت میگیره، سرپیچی صورت میگیره. رئیس جمهور چقدر در جریان این مسئله است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لکه څنګه چې و میاشتې یا شپږ میاشتونه وروسته کابینه تایید شوله، پارلمان دوی ته رای ورکړه، او په هماغه ورځ باندې چې کله وزیران کم و هغوی رای واخیستله، هغوی د تجارانو صنعتکاران دعوت کړل ریاست جمهوری ته، او د هماغې ورځ نه یې خلکو ته مبارکي ورکړه او خپلو ټولو سرمایهدارانو صنعتکارانو ته هغې مبارکي ورکړه چې نن ورځ نه زما هغه اقتصادي پلانونه چې زه د افغانستان دپاره کوم فکر کلرم، کوم پلان کلرم، هغه به زه طرحه کوم او په هغه به کار کوم. تر اوسه پورې په اکثره وزارتونو کې هغه کسان نه وو چې کوم غوښتنې یا کوم مسؤلیتونه وزارت لرل چې زما غوښتنې وې، او هغوی بیرته جواب راکړی. اوس دغه کابینه پوره شوله او زه به کار کوم. نو همدغه و چې د دې نه وروسته تقریبا دوه ځلې بیا هم زمونږ لیدنه دوی سره، او بعضې پیشنهادات مونږ دوی سره شریک کړل چې څنګه کولی شو د افغانستان صنعت ته حمایه شي، څنګه کولی شو چې دغه خلکو سرمایه ګذاري کړي، د دوی سرمایه ګذاري وکړي، څنګه کولی شو خلک خپلې پیسې د افغانستان نه بیرون ته وړي دي، هلته یې سرمایه ګذاري کړي، یا همداسې منتظر ناست چې په افغانستان کې سرمایه ګذاري وکړي او پالیسۍ ته. نو دوی په هماغه باندې کار کوو، او اوس دا د اعلان یې وکړ چې تقریبا په ټولو دولتي ادارو کې چې مشخص اردو او پولیس او په نورو ټولو برخو کې، په نورو ټولو ادارو کې باید د داخلي تولیداتو نه ګټه واخیستل شي، ولو که د نورو خارجي تولیداتو نه 15% دا پورته هم تمام شي. دغه اهم اقدام و چې په دې برخه کې خصوصا تقریبا 10 قسمه تولیدات مونږ دې ته معرفي کړي دي چې هغه وزارتونو کې ضرورت لري، او په قدم قدم باندې به دوی سره شریک مونږ مشورې پلانونه ورکوو، او دوی به انشاءالله تعالی چې کوم وعده کړي هغه به عملي کوي. این بار دوم است که رئیس جمهور روی فرمان صادر کرده مخصوصا مصرف تولیدات داخلی تاکید بیشتر میکنه. وزارتخانه های بیشتر این مثلا روی وزارتخانه ها تاکید میکنه، تمام وزارتخانه ها باید از تولیدات داخلی یا وطنی استفاده بکنن. وزارتخانه های گفته میشه که از تولیدات داخلی برای نیازهایشان استفاده نمیکنن. میدونین اون وزارتخانه ها کدام وزارتخانه هستن؟ بیشتر په دیار لسکاله که تقریبا په تیر د جناب محترم مخکنی رئیس جمهور حامد کرزی په وخت کې هم په 1386 کال کې مونږ چې د هغوی سره لیدنه له هغوی فرمان ورکړه چې په ټولو ادارو کې باید د داخلي تولیداتو نه ګټه واخیستل شي. ولې متاسفانه کله به چې قراردادیان تلل او هغه خپل داخلي شرکتونه به تلل، هغوی به نه شو کولی چې هلته خپل سهم واخلي یا د خپلو داخلي تولیداتو قرارداد وګټي. بعضې مشکلات و، دوه مشکلات و، یو د قرارداد کوونکي و چې هغه، او یو د قرارداد نورو هغه خلکو چې هغه د خارجي تولیدات راوړل او دلته یې خرڅول. په دې کې هغه د ریاست جمهوری یا د مرکزیت نه په دوی باندې فشار نه و چې دوی د داخلي تولیداتو نه ګټه واخیستل شي. نور هم په دې کې ډېرې مسلې وي چې نه شو کېدلی چې یو خپله داخلي تولید کوونکي د وزارت داخله سره یا د نورو سره قراردادونه واخلي او هغه خپلې فابریکې حمایه شي. ولې زه دا پرې ویلی شم چې کوم پلان چې رئیس جمهور جوړ کړی چې هغې ویلی چې په هر هفته کې 4 ساعته زه ټول د وزارتونو قراردادونه په خپله مطالعه کوم، د هغې نه وروسته هغه څېړمه، او د هغې نه وروسته هغوی ته خپل هغه کوم هدایت چې دی هغه ورکوم چې په کومه طریقه باندې وکړي. په دغه ځای کې یو څو وزارتونو باندې هم فشار راغلی، په هغه کمیسون باندې یا کمیسونونو باندې چې په وزارتونو کې چې د داخلي تولیداتو نه ګټه واخلي، هغه مجبور مکلف دی چې د رئیس جمهور فرمان ومني، ځکه هغه په خپله مطالعه کوي. نو دغه وخت کې زمونږ امید شته دی چې انشاءالله او تعالی دا پروګرام یا دا پروسه به عملی کیږي، او موږ به د داخلي تولیدات د وزارتونو سره قرارداد کوو. مخکې چې د ریاست جمهور نه، یعنی هغه بررسي کېده نه، هغه د تطبیق کېدلو په وخت کې هغه نه بررسي کېده چې آیا دا قرارداد د داخلي تولیداتو په مقابل کې شوی یا د دوی سره شوی یا نه دی شوی. مګر دوی په خپله وعده کړې چې په هر هفته کې 4 ساعته ما د دې لپاره ورکړي چې زه ټول قراردادونه په خپله وڅېړم. بسیار خوب، حالا برمیگردیم روی مسئله تولید در کشور. ما 1500 فابریکه در این اواخر در شرک صنعتی کابل سبز قرار بود فعال شود و کار بسازی این فابریکه ها
آغاز شده و حدود 800 فابریکش به زودی قرار است که به دست تولید سپرده شود. در این فابریکه ها قرار است چه تولید شود؟ تقریبا یوازې د پارک سبز خبر نه ده که دلته مونږ وګورو په جلال آباد کې پارک دی، سرشهي پارک دی چې تقریبا د 300-400 فابریکو پورې په هغې پارک کې خلکو دپاره ځمکې توضیح کېږي او څه توضیح شوي دي، خلک منتظر دي. د ده په خوا کې د شیخ مصري پارک دی په جلال آباد کې چې تقریبا 400 نه زیاتې فابریکې په هغې ځای کې خلکو چاردیوالي کړي، منتظر ده. برکل په لوګر کې تقریبا د لوګر پارک افتتاح شو په 1992 کال کې چې د 200 تقریبا 200 پورې فابریکې هلته جوړ شي. میدان ښار کې چې دا افتتاح شو، رسمن افتتاح شو پارکونه د صنعتکارانو دپاره. په پروان ولایت کې سنجرداری پارک افتتاح شو، په هرات کې څلورم فاز افتتاح شو. دغه ټول که راجوړ کړي تقریبا د 3000-3500 کسانو دپاره د سرمایه ګذارۍ زمینه برابرېږي. باید په ده باندې مونږ کار وکړو. زموږ غوښتنه همدا ده چې یوازې په قرارداد باندې مونږ نه خوشحاله کېږو چې یو څو کمپنۍ وکولی شي چې د وزارتونو نه قرارداد واخلي. مونږ باید د افغانستان په ټول عام اقتصاد باندې فکر وکړو، په عام تولید باندې فکر وکړو، په عام سرمایه ګذار باندې فکر وکړو چې څنګه کولی شو چې دا را تشویق کړو افغانستان ته بیرته خپل سرمایه راوړي. څوک چې دلته منتظر ناستي دوی سرمایه ګذاري وکړي په افغانستان کې، هغه امتیازات او امکانات چې د اول د ځمکې نه شروع کړي، چې ځکه د صنعت په برخه کې چې څوک ځمکه اخلي باید هغې دپاره په کم قیمت، په کم په دې حالاتو کې یا په دغې د افغانستان په دغه جغرافي موقعیت کې چې سړی فکر وکړي چې مونږ په کم ځای کې قرار لرو، څه امتیازات باید دوی ته ورکړ شي، په ده باندې فکر وکړي. زه په خوا کې صنعتي بانک مونږ پیشنهاد کړی دی چې یو سړی په ټوله دنیا کې 100% یو سرمایه ګذار نه شي کولی سرمایه ګذاري وکړي، 60%، 50%، 70% یو سرمایه ګذار سرمایه ګذاري کوي، 40% د هغې په خوا کې د سپورټ دپاره، د حمایې دپاره بانکونه دي چې دوی ته په اسانه ټکټانه باندې قرضې ورکړي، ماشینري یا نور شیان واخلي، ضرورت یې کېږي موادو خامو دپاره، مارکیټ کې نورو شیانو دپاره. دا باید وشي. همدغسې یو فرهنګ په ټول ملت کې جوړ شي چې زه بازار ته وزم، اول زما باید ټول افغانانو سره دا فکر وسي چې زه کم تولیدات باید واخلم، که زه مواد شوینده اخلم، که زه اوړه اخلم، که زه په هره برخه کې چې زه تولید اخلم، ما سره باید احساس وسي چې زه باید د داخلي تولیداتو نه ګټه واخلم. او ټول دا د تلویزیونونو نه، د رئیس جمهور د بیانونو نه، ټول په یو اواز باید د خپل صنعت حمایت اعلان کړو. کله که په یو اواز سره مونږ صنعت اعلان کړو، او رئیس جمهور نه نیولې تر یو عسکر پورې، او د تجار نه نیولې تر یو کراچیوانه پورې، او د په ټولو برخو کې د خپلو داخلي تولیداتو نه ګټه واخلو، نو زه په اطمینان سره ویلی شم چې دغه نه به زموږ ضرورت دی چې چا ته لاس ونیسو چې موږ سره کومک وکړي، نه زموږ ضرورت دی چې افغانان خارج ته د کار دپاره لاړ شي، او نه هم د دې دپاره ضرورت پیدا کېږي چې زموږ سرمایه د افغانستان نه فرار وکړي او نور ملکونو کې سرمایه ګذاري وکړي. دا به راځي، افغانستان به د نورو دنیا په شکل باندې آبادیږي. تولید در فابریکه ها و شهرک های صنعتی در کشور ما چقدر معیاری است که بتواند با واردات حجیم و بیش از حدی که در داخل افغانستان صورت میگیره برابری بکنه؟ په دې برخه کې زه ټول ملت ته، حکومت ته، ټولو ته زه اطمینان ورکوم، ځکه په خپله مونږ سفر کړی دی. هرات ته تللی یم، په فابریکه ګرځېدلی یاستو، کندهار ته تللی یاستو، مزار شریف ته، جلال آباد پورې، په کابل کې خو هر وخت دلته ګرځو او کینو. د سټانډر او د معیار او د کوالټي او د کیفیت د نگانه زه ټول ملت ته وایم چې هر سرمایه دار 1 میلیون، 2 میلیونه، تر 1.5 میلیون ډالرو پورې چې هر برخه کې سر خلکو سرمایه ګذاري کړې ده، په یو بې کیفیته شي باندې نه شي کولی چې خپل دا ټوله سرمایه هغه یا د سقوط سره مخ کیږي د لاسه ورکړي. ځکه که تاسو وګورئ په بخار کې که یو مواد شوینده په افغانستان کې تولیدیږي، نو کم تر کمه 1 میلیون ډالر په ده کې سرمایه ګذاري شوې ده. که هغه چېرته بې کیفیته شی تولید کړي او خلک خوښ نه کړي، خو د ده ټوله سرمایه لاړله، غر کیږي، د مشکلاتو سره مخ کیږي. دا مجبور مکلف دی چې د پاکستاني او د ایراني او د چینی د ټولو نه کیفیت او کوالټي د دې پورته وي، هم د رقابت د وجنه چې رقابت کوي، هم د دې د وجنه چې اکثره مونږ ناسي دوی دا خبره کوي چې مونږ افغانان یو، د افغانانو لپاره تولید کوو، خپل افغان لپاره څنګه کولی شو چې بې کیفیته شی تولید کړو. په دغه دوه معیارو باندې مونږ خلکو ته اطمینان ورکوو چې په ټول تولیدات چې څه شی د افغانستان دی، هغه که د مواد غذایي دي، که مواد شوینده دي، که پایپ دی، که پاپوش دي، که په هره برخه کې دي، هغه الحمدلله د خارجي تولیداتو نه بهتر دی، معیار یې ډېر بهتر دی. در فابریکه هایی که برای تولیدات داخلی برای خود افغانستان است، موادی که تولید میشه بیشتر در سبد مصرفی مستهلکین در داخل افغانستان نیست. دلیلش چی است بیشتر؟ چرا از تولیدات داخلی استفاده بیشتر به وسیله مردم صورت نمیگیره؟ په دې باندې مونږ هم کار کوو چې څنګه وکولی شي داسې برنامه جوړ کړو، کنفرانسونه جوړ کړو، اشتهارونه جوړ کړو
چې زمونږ ټول هغه افغانان د داخلي تولیداتو نه خبر شي. اول مشکل زمونږ ټول د امده غذا په دې باندې مونږ فکر کو او دا منو چې اکثره شرکتونه د هغه اشتهارات تلویزیونونو ته نه ورکوي. تاسو ګورئ د خارجي کمپنۍ چې هغه ایراني ده یا پاکستاني یا چینی جرمني ده، هغوی راځي څومره اشتهارات تلویزیونونو ته ورکوي. ولې متاسفانه زمونږ خلک چې دي هغوی دومره په دې باندې کار نه کوي. په دې باندې فلحال زمونږ ټولنې د اتحادیه ټول په دې باندې کار کوو چې باید ټول هغه تولیدات چې په افغانستان کې کیږي باید ټول ولس ته ورسیږي او ټول ولس دې نه باخبره اوسي او د باندې احساس دي ته احساس ورکړ شي چې د داخلي تولیدات نه ګټه واخلي. دې کې هم بعضې مشکلات چې د هغه دولت دي چې باید ټول ولایتو کې مونږ غوښتنه داوه چې په هر ولایت کې یوه یوه کوچنۍ نمایشګاه باید جوړه نه شي. پنځه زونونه دي په پنځه نمایشګاګانې جوړې شي، د نندارتونونه جوړ شي تر څو پورې خلک باخبره شي او دا زمینه به څوک برابروي؟ دولت او په خپله خصوصا که تاسو لاړ شئ د خارج ته په تقریبا 30% عواید خپل په دوی په اعلاناتو باندې تېروي چې خلک د خپلو شرکتونو نه خبر شي. په دې کې لږ زمونږ هم خلک ځي په دې چې مونږ په د باندې کار کوو چې دوی باید ډاډمن شي، ویب سایټ ولري، اعلان ولري، خلک دې نه خبر اوسي. خو بعضې وخت چې بیا مونږ به د شرکتونو سره کینو هغوی سره به چې ولې تاسو اعلان نه ورکوئ، هغوی دا فکر کوي چې هلته وزارت مالیه سره هم په مشکل باندې پاتې کیږو او خصوصا د امنیتي لحاظ نه بعضې خلک چې اوس فابریکې ته ځو یا نورو ته ځو په دې باندې یېریږو چې باید څه کوم مشکل مونږ ته جوړ نه شي. نو دغه دوه لحاظه په دې باندې مونږ هم د وزارت مالیه سره کار کوو چې څنګه کولای شو د مالی معیار برابر کړو، لکه د دنیا په شکل چې هر د افغان وګړی چې هغه سرمایه ګذاري کړي اوسي په ډېره اسانه طریقه باندې خپله روبوار او سالانه مالیه تحویل کړي او خپل جواز یا لایسنس رینیو کړي. په دې سیستم باندې هم مونږ پیشنهادونه لرو چې انشاءالله تعالی نږدې وخت کې به کوو چې دا مشکل حل شو. خود په خود ټول صنعتکاران غواړي چې عمومي اعلانات په تلویزیونونو په رادیو ګانو کې د بل بورډونو نه د ټولو کانفرنسونو دینه کار واخلو تر څو پورې خلک خبر شي. بسیار خوب. در امر مصرف تولیدات داخلی باید تمام نظام، چه نظام دولتی و چه نظام خصوصی، باید با هم هماهنگ باشند و همچنان ملت افغانستان باید به این مسئله کمک و همکاری بکنه. چقدر این هماهنگی تلاش صورت گرفته و چقدر طرحهایی برای ایجاد این هماهنگی وجود داره؟ په هر وخت چې مونږ که ریاست جمهوری سره یا کوم سکتوري وزارتونو سره مونږ ګورو، مونږ خپل پلانونه لرو چې په ده باندې کار وکړو. دغه پلان چې تر څنګه کولای شو هماهنګ کړو، ما مخکې ویل چې هم سکتوري وزارتونه یا دولت په دې کې مسؤلیت لري، هم ملت په دې کې مسؤلیت لري، هم د ده په خوا کې صنعتکاران مسؤلیت لري. صنعتکاران باید ملت ته په هغه معیار باندې خپل تولیدات وړاندې کړي چې خپل افغان مطمئن اوسي چې یاره زه د خارجي په مقابل کې د داخلي تولیدات استعمالوم، دا زما د صحت دپاره یا د وخت و زمان دپاره چې ډېر وخت تېری یا د نور معیاري او د هر نگانه باید خلکو ته اطمینان ورکړي. دویمه خبره د عام ولس ده که دولت هر څومره امکانات مونږ ته راکړي، ولې ملت دنه استفاده ونه کړي؟ ملت دا فکر ونه لري چې خپل داخلي تولیدات استعمال کړي، بیا هم دا نه حمایه کیږي. ملت باید راپورته شي او دا ووایي چې په دې کې زما د یوه افغان ځوان سرمایه او استعداد مصرف شوی، باید زه دا مصرف کړم تر څو پورې دا یې حمایه کړو. د ده په خوا کې دولت چې کم امکانات او امتیازات زموږ په حکومت او په مملکت کې موجود دي هغه د سرمایه ګذار دپاره ورکړي چې هغه هم حمایه شي تر څو پورې یو فضا د خپلو داخلي تولید کوونکو جوړه شي او ټول عام ولس دولت او د دې نه حمایت اعلان کړي او یو ښه ښکلی تولید کننده افغانستان وي، نه وارد کننده، صادر کننده افغانستان وي، نه وارد کننده. بسیار خوب. حالا برمیگردیم به این که کار در فابریکه ها با چه سیستمی صورت میگیرد و از ظرفیت هایی که جذب فابریکه ها میشود با آن میپردازیم. البته بعد از یک وقفه برمیگردیم. با سلام مجدد، در برنامه زیر بنا هستید. موضوع امروز ما رئیس جمهور اکیدن و جبرن مصرف تولیدات داخلی را برای بار دوم امر میکند. عبدالجبار صافی معاون انجمن صنایع افغانستان در برنامه امروز زیربنا با خود داریم. تا چند دقیقه دیگر نیز برنامه زیربنا را همراهی کنید. آقای صافی، سوال ما این بود که چه کسانی را با چه ظرفیت هایی در فابریکه خود استخدام میکنید؟ 15 کاله یا 10 کاله مخه که او یا فلحال پا طول شرکتونو که الحمدلله تولیدی شرکتونو که په ټولو شرکتونو کې هغه معیار باندې چې مونږ د مثال په مارکیټینګ برخه کې، فینانس برخه کې، په ټولو برخو کې غواړو چې تکړه
او با استعداد او همدغه سي تعلیم یافته کسان په ټولو فابریکو کې دوی وظیفې ورکړې دي تر څو پورې خپل دغه ټول سیستم معیاري کړو د دنیا په شکل باندې او کله چې سیستم معیاري شي مارکیټینګ د نظر نه د تولید نظر نه کوالټي کنټرول دغه ټول برخو کې خپل هغه شرکت حرکت کوي په ټول باندې باندې په دې فکر کې دي خصوصا په یو برخه کې چې تخنیکی او مسلکی کارګران دي په دې کې هم موږ د کار امور اجتماعي سره تقریبا تیر کال هم یو قرارداد امضا کړ چې وکول شو هغه خلک چې زمونږ د شرکتونو لپاره ضرورت دي هغه زمونږ د مارکیټینګ په ضرورت باندې موږ دوی ته پیشنهادونه وکړو چې په دغه برخه کې موږ ته تخنیکي او مسلکي کارګران وروزی تر څو پورې هغه چې موږ سره یا پاکستانیان یو څه کار کوي یو څه یا ایران خلک راغواړو یا د چین نه راغواړو هند نه راغواړو نو دوی نه هم موږ خلاص شو او خپل داخلي کارګران موږ په کار وګمارو نو همدغه ده چې په دې باندې حرکت شروع دی الحمدلله تقریبا زه تاته ویلی شم چې په 1400 کال کې تقریبا 15000 6000 کسانو په پارکی صنعتي کې کار کوو اوس الحمدلله په ټول پارکی صنعتي کې یا به 300 کسان یا 400 کسان څومره چې موږ ته راپور دی هیڅ زیات نشته پکې همدغه سي ورو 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 د هغه خارجانو ځای چې دی یا د هغوی دغه خپل افغانان ډکوي او دا تربیه کیږي ټریننګ کیږي او د هغوی هغه کم چې ضرورت وو هغه دوی پوره کولی شي او هم د فابریکو والا مشکلات حل کیږي او هم زموږ د افغانانو لپاره کار زمینه برابرېږي کدام فکتور در ضعیف کردن پروسه تولید کاریګرتر است امنیت یعنی بی امنی بی برقی و یا عدم وجود متخصصین په دې درې واړو کې زه ویلی شم چې د برق په برخه کې الحمدلله یو څه کار شوی دی او معیاري برق موږ ته لا تر اوسه نه دی راکړ شوی که موږ وایو چې لکه د دنیا په شکل چې هغه باید معیاري وي ځکه زموږ برق وارداتي دي هر وخت موږ چې د ریاست برېښنا سره یا د رئیس سره یا د نورو مسؤلینو سره کینو د هغې معیار ځکه چې هغه وارداتي برق دی دا کله یې ولټاژ جګ وي کله یې ټیټ وي زموږ ټول پی ایل سي ماشینونه دي کمپیوټرایز دي هغې کې خرابۍ راځي په دغه کې هم زموږ غوښتنه دا ده او موږ سره دا وعده مطلق شوې ده چې دغه مشکل به موږ ستاسو حل کوو او په ده باندې کار کوو ټول هغه انجینرانو موږ سره وعده کړې بل د تخنیکي یا د همدغې مسلکي کسانو دا هم یو څه فشار شته دی په موږ باندې چې مکمل زمونږ هغه پرسونل چې دی هغه دومره خاص مسلکي نه دی لکه ته چې لاړ شې چین کمپنۍ ته یا لاړ شې ترکیه ته یا نورو ملکونو کې چې هغوی هر شخص چې دی هغه په هماغه معیار او په هماغه با استعداده سړی چې په هغې کې هغې تعلیم کړی دی په هغې کې تجربه لري او هغه په هغې شرکت کې کار کوي دغه کې هم موږ مشکلات لرو دا به هم انشاءالله تعالی حل کیږي خو ولې او امنیت ډېر مهم دی امنیت په دې باندې مهم دی چې که چېرته موږ ګورو تنانه چې په شرکتونو کې امنیت نه دی نیول شوی که چېرته وړه حادثه په یو ځای کې وشي ټول سرمایهداران سرمایهګزاران تشویش پیدا کوي په هغه ښه فکر باندې خپل شرکت ته نشي تللی په ښه فکر سره ځان د خپل شرکت دپاره یا د تولیدي شرکت دپاره دا داسې نه دی چې د ورځې پلان به نیسي هر وخت به د کال پلان نیسي چې آیا نن زما د شرکت معیار په کوم ځای کې دی او کال یو کال وروسته به زه څومره ماشیني واخلم په کوم معیار باندې زما تولید وسي او څومره خلک باید ما سره کار وکړي دغه امنیتي حالات چې دا هم په دې باندې منفي تاثیر کوي یو څه مشکلات سره اخته دي هزینه برق چه اندازه است در پروسه تولید برق تقریبا په کومو ولایتو کې چې برق ورکړ شوی دی تقریبا 10% 15% موږ مشکلات لرو نور مشکلات زموږ حل دي ځکه چې برق شته دی الحمدلله تولید شته دی ریاست برېښنا همدغه سره ریاست برق کابل او په ټولو ولایتو کې کوم چې د برق مسؤلین دي هغوی د صنعت سره یعنی دوی ته اولیت ورکړی دی او هر وخت دوی سره همکار دي په دې کې تقریبا تخنیکي مشکلات 15% شاید موږ ولرو بازار دمپنگ هم یکی از مشکلات عمده است که فراراه تولید در کشور وجود داره و مانع تولید میشه و نگرانی هایی را بر سرمایه گذار در کشور ما ایجاد میکنه چقدر رئیس جمهور طرحهایی برای جلوگیری از بازارهای دمپینگ داره در کشور ما؟ در دیر مهم سواله او که هرات تلال شو او اغیزه که خپل فابریکی و گرو او بیده دمپینگ مسئله چه اغیده ایران اغوی نه غواړي چې د افغانستان مارکیټ د لاسه ورکړي خصوصا هرات چې ډېر د هغوی سره نږدې دی او چې سر د هغې ځای نه مال د ایران د هر ښار نه بار شي او نو دوه ورځې یو ورځ کې د هرات ښار ته ننوځي او دلته خپل مارکیټ د لاسه ورکړي په دې کې موږ چې کوم پیشنهادونه د جناب محترم رئیس صاحب جمهور سره
هغه تم پیشنهادونه کړی په دې کې اولینه مسله دا چې موږ به ټول غیر چاپیره لارې چې دي غیر قانوني او غیر هغه د ډمپینګ او نور مسلې په دې مخه باید ونیسو یو قانوني تجارت دوی سره ولرو چې هغه په سیستم کې راشي او ګمرک ته د هغه محصول واخیستل شي او بیرته مارکیټ ته لاړ شي چې هم د رقابت نگانه او هم دغه د ټولو نگانه باید موږ د سره رقابت وکړو ولې که چیرته موږ پاکستان ته وګورو چې اکثره شرکتونه چې په افغانستان کې مارکیټ لرو د قاچاقي خپل مالونه را داخلي افغانستان ته افغانستان کې زمونږ غسنات د مشکلاتو سره مخ کړي ګمرکاتو کته چې کله راځي په هغه ځای کې چېرته په یو کانټینر کې 15,000 یا 4,000 کارټنه بار وي یا دغه په پټنونو وزن وي هغه کم تشریح کیږي دغه کم محصول اخیستل کیږي دلته راځي زمونږ په ټولو قیمتونو باندې تاثیر اچي اکثره وخت چې موږ وګورو چې بې کیفیته شیان چې په هغه ځای کې ایکسپیر شوي دي په هغه باندې بل لیبل لګیږي د افغانستان ته په قاچاقي لارو باندې را داخليږي او دلته په فروش رسیږي باید د مطلق مخه ونیول شي او موږ سره یو قانوني تجارت باید ولري چې هغه لکه څنګه چې زموږ صادرات کوو یا ایران په لاره یا د ایران ته یا نورو ته باید دغسې تبادله حرکت دوی سره وشي که دا وشي زموږ صنعت هم پیشرفت کوي هم حمایه کیږي. ممنون شما جناب آقای عبدالجبار صافی معاون انجمن صنایع افغانستان برنامه امروز زربنا تشریف آوردید. سلامت از تولیدات داخلی افغانستان استفاده بکنید و کشور را به سمت خودکفایی ببرید. این بود برنامه امروز زربنا که خدمت شما تقدیم شد. تا برنامه بعد همین ساعت برای نیم ساعت شما را به خداوند می سپاریم. بدرود.